بسم الله الرحمن الرحیم. اکثر دوستانو پوښتنه کړې وه چې موږ د خپل د موبایل سکرین د کمپیوټر په څیر باندې څنګه استعمال کوو. نن درته په دې ویډیو کې ښایم چې تاسو څنګه کولی شئ خپل د موبایل سکرین د کمپیوټر په څیر استعمال کړئ. راځئ په دې ویډیو کې راسره وګورئ. دلته که تاسو وګورئ څنګه چې ستاسو د کمپیوټر په سکرین باندې یوزر اکاونټ جوړیږي. تاسو خپل نوم ورکوئ. دلته ستاسو د موبایل په سکرین باندې هم یو یوزر راځي. ستاسو کمپیوټر کې که تاسو پام وکړئ د سپیس راځي. دلته ستاسو په موبایل کې چې کومې آیکنو ته ورځئ، ویډیوګانو ته ورځئ، اپلیکیشنونو ته ورځئ، نو د کمپیوټر په څیر باندې به تاسو د سپیس یووئ. دلته وګورئ ډاکومنټ ډاونلوډ چې تاسو کومې کړي وي، پکچرې، ویډیوګانې. دلته لوکل ډیسک ته وګورئ، ستاسو حافظه چې څومره استعمال شوې ده څومره پاتې ده. دغسې دا نورې آیکنې وینئ، ډېرې ښایسته دي سره موبایل ښکاري. تیمز وینئ، ریسایکل بین وینئ چې تاسو کومه شیان ډیلیټ کړي وي هغه هم دلته په دې کې راځي. دلته کو بل اپشن تاسو دلته وګورئ، واتساپ دی، یوټیوب دی، ګوګل دی. دلته چې هغه آیکنې چې تاسو سره په موبایل کې هغه چې دغه اپشن تاسو ووهئ دا یو هغه ټولې دلته راوړي چې ستاسو کوم اپلیکیشن انسټال کړي، فسبوک یې هر څه د ځای نه تاسو ډېر یو په ښایسته ډیزاین سره راوړولی شئ. دلته که وګورئ سکایپ وګورئ، کیمرا، جیمیل هر څه شته. دلته که تاسو کوم یو سرچ کوئ دغه اپشن نه راوړي. دلته که تاسو ګوګل ته ورځئ دغه اپشن چې ووهئ ګوګل ته ورتلی شئ. دلته تاسو ډایل کې کومې نمبرې میلاوهئ. دغه اپشن چې تاسو ووهئ میسج کولی شئ چاته، بالکل د کمپیوټر په څیر باندې. دلته تاسو هغه سیو نمبر دی تاسو سره، دغه اپشن چې پکې کلیک کوئ هغه خپل ډیټا ته ورتلی شئ. بالکل د کمپیوټر په څیر باندې خپل د موبایل سکرین استعمال کوئ. راځئ طریقه درته درښایم څنګه کیږي چې دا موږ خپل سکرین د کمپیوټر په څیر باندې استعمال کوو. نو تاسو به په خپل موبایل کې لاړ شئ، پلی سټور ته به لاړ شئ. تاسو که پلی سټور ته لاړئ، په پلی سټور کې به تاسو سرچ کوئ کمپیوټر لانچر. دلته به تاسو سرچ کوئ کمپیوټر لانچر. دغه که تاسو ګورئ، دغه چې تاسو سرچ کوئ کمپیوټر لانچر ما دلته انسټال کړی دی. تاسو به انسټال کوئ، اوپن به یې کوئ. چې دا اتومیټیک څنګه اوپن شي نو بالکل سکرین ستاسو د کمپیوټر په څیر باندې اوړي. بالکل زموږ سکرین چې دی بالکل د کمپیوټر په څیر باندې واوښتو. د سپیس یې وینئ، نور هر څه وینئ. نو ډېر زبردست سکرین دی سره ښکاري، سړی ماډرن ښکاري، ډېر پروفیشنل دی سره سکرین ښکاري. ګرانو دوستانو که ویډیو مو خوښه شوې وي زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، زموږ ویډیوګانې لایک کړئ. که د ویډیو باره کې کوم نظر لرئ کمنټ راته پرېږدئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.